دغه چې موږ وامه چې پتن روغ خو په زړه سوری سوری و پتن روغ خو په زړه سوری سوری و ما لیدلی په دې غر کې یو سړی و او لکه تاسو چې څنګه مست یې خوشحالېږئ دا اوترم داسې مست لیونی و او دوه شعرونه نور دی چې غټ ظلم به صرف په خپل زړه وکړو او مونږه که خفه شو ستا به څه وکړو او دغه یو تکلیف را باندې تیر شي چې ستا په تمه لارو ته کاته وکړو او دغه نوي شعرونه وامه چې ژوند تېروو خو د ژوند چل او هنر نه پېژنو ژوند تېروو خو د ژوند چل او هنر نه پېژنو لار لنډوو خو د خپل ځای او کمر نه پېژنو او په بینا سترګو چې ماښام او سحر نه پېژنو رڼا خو ځکه د سپوږمۍ او د نور نه پېژنو او بس خو چې هر چا استعمال کړو د جهاد په نامه منځ کې کیسه ګورې د خیر او د شر نه پېژنو بس خو چې هر چا استعمال کړو د جهاد په نامه منځ کې کیسه ګورې د خیر او د شر نه پېژنو او مونږ پښتانه به یو تر هغې در په در او تره مونږ چې تر کمې خپل کاروان او رهبر نه پېژنو ښځه دغه چې پښنو فصلونه د سوکړې نه جوړ ماتم څنګه دی یاره حالات څه دي په کلي کې موسم څنګه دی او د خپل وطن د غرونو حال خو راته ووایه لږ چې تاتره څنګه سپین غر څنګه ایلم څنګه دی او په هغو پلونو باندې نور څوک پلونه ږدي او که نه هغه د امن په لار پروت زما قدم څنګه دی او خپل روري به یې بندي خپله حجره او جومات چې دا یې شته نو پښتون بیا د چا نه کم څنګه دی او زه یې کړم مړې د دنیا ته یې دنیا پسې کړې مړه په کم دلیل یو شان زما او ستا غم څنګه دی او سیرې ګریوان او ببر سر او ګرځېده په غرونو چې لیونی نه دی نو مړه او ترسم څنګه دی که به دغه پینډۍ والا تاسو په ما باندې هر ځای وایي چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده او په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وی یا څه لوی افسر وی نو په موټروی به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده په خدای قسم که یو هم پکې شعر ته وخت دی صرف د ارامېتوب دې شعرونو ته پکې غوږ یې واړوم که زه د ټریفیک انچارج وی یا څه لوی افسر وی نو په موټروی به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره موږ نه چې دې ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده او تره موږ نه چې دې ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه